تاسو یقین وکړئ که بیګا به ما خوب کړی ټوله شپه ما خوب نه دی کړی د ډېرې غوسې د لاسه او د ډېر زیات خفګان د لاسه. خفګان په دې خبره باندې دی چې یاره مطلب اوس دا ورځې رالې چې موږ به د یو اس اے نه میچ بیلو. مطلب د هر پاکستاني حال داسې دی که نه چې یو جړلی نه شي او نورې خوند نشته دی. د هغې وجه دا ده چې په 2022 کې موږ د زمبابوې نه میچ وبیلو. داسې 13 ورلډ کپونو کې موږ د کمزورو ټیمانو نه میچ بیللی دي. د یو اس اے ټیم یو فرش تازه ټیم دی چې چېرته کې تاریخ یې د سره ډول شته دی نه، او دا یې پیله ځل دی، پیله سټیډیم یې دی، پیله میچونه دي د ورلډ کپ، او په دې کې هم پاکستان د یو اس اے نه میچ بیلي. دا څومره ډېره زیاته غټه د شرم خبره ده. منګه پاکستانیانو هغه ګوګل هم غلط ثابت کو. ګوګل والا وایي چې واحد پاکستانیان دي چې اکثر ما غلط ثابتوي او همیشه دپاره ما غلط ثابتوي چې زه پرډکشن یو شانته کې ورکړم چېرې دومره فیصده چانس دی چې دا ټیم میچ وګټي. هلته پاکستانیان پکې راشي وایي چې نه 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 ګوګل والا ته غلط دی. 90% چانس و پاکستان ته دا میچ ګټلو دپاره، 10% چانس، 10% چانس صرف او صرف یو اس اے ته او امریکې ته چې دغه میچ وګټي. او پاکستان ویل چې نه ګوګل صاحب ته خو غلط دی، 100% چانس یې هغې له ورکړو چې تاسو میچ وګټئ. نو مطلب پاکستانیان خو لګیا دي ګوګل یې غلط ثابت کو په دې پرډکشنز کې. ګوګل والا ورسره ښه کوي، ګوګل والا ورسره هغه ښېګړه کوي چې یاره پاکستان دا میچ وګټي. خو هلته دې وي چې نه ګټي نو څوک به یې پې ګټي بیا. بیګا خو مې ټوله شپه خوب نه دی کړی، سوچونه او فکرونه وو چې دا داسې چل نه وی شوی، دا چل شوی، هغه چل نه وی شوی، دا چل شوی. اخر یې نه وور هاریس روپ نه وی کړی، دا چل به یې کړی وی، سټرایک یې پلاني له نه وی ورکړی، پلاني ته یې ورکړی وی، نو ښه به وی، نو کېدای شي موږ میچ ګټلی وی. ښه چې کله بیا لږ شانته کې وده شوم نو اوس به خلک وایي چې خوب کې امریکا درځي او که نه درځي، هغه شانته کې چلو. په خوب کې ټوله شپه میچونه داسې چلو شو، هغه چلو شو، دا داسې چلو نه شو. نو د ټینشن د وجې مې ساه بنده شوه. دا خو هغه والا خبره شوې، ساه مې بنده شوه، ساه مې بنده شوه، واپس را پاسېم. د دې نه خو ما ویل نه خوب ښه دی. ډېره زیاته غټه سانحه شوې ده چې جون دا سانحه به چا هم هېره نه شي. د انډیا خبره، د انډیا نه پاکستان په خوب کې هم نشي ګټلی. دا به ډېر زیات غټ قسمت د پاکستان سره چې پاکستان د انډیا نه دغه میچ وګټي. ولې چې دلته کې موږ د یو اس اے نه نیو غونده کې ټیم نه میچ ونه ګټو، نو هلته د انډیا ټیم خو یو تاریخ دی د کرکټ، نو دغه نه موږ څه میچ وګټو. تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ. اول د کې زموږ په سټارټ کې دا حال دی، نو چې بیا موږ سوپر ایټ مقابلو ته چېرته ان کیس وځو، هلته کې به څه صورت حال. اګر ته چېرته سوپر ایټ مقابلو ته وتل غواړې نو ته به دا روان 3 میچونه ګټې، انډیا نه هم ګټې، آیرلینډ نه هم ګټې او کینیډا نه هم ګټې، چې 3 میچونه وګټې ته به وځې. که چېرته کې ان کیس تا د انډیا نه وبیلو نو بیا را روان میچونه تا له 2 داسې ګټل پکار دي که نه چې هغه به ډېر په های مارجن سره ګټې، نو چې تا ته ایکسټرا پوینټ میلاو شي. مطلب چېرته په 100 رنز باندې ګټلی، چېرته په 125 رنز د افغانستان په شان ګټلی، نو بیا تا ته چانس جوړېږي. خو دې حالت کې تا ته بالکل چانس نه جوړېږي. اوس دلته کې خبره به دغه وکړو، د دوه ټیمانو د ډفرنس وکړو. دوه ټیمانو کې ډفرنس دا دی چې هغې که فیلډینګ تاسو کتلی، که د هغې بالینګ تاسو کتلی، که د هغې بیټینګ تاسو کتلی، ورلډ کلاس بیټینګ زه هم چې د هغې دی، ډېر زیات بهترین کمبینیشن او ډېر زیات بهترین طریقې سره خپل ټیم هغوی منیج کو، د پاکستان نه دا میچ ترلاسه کوم. ډېر زیات زبردست ټیم دی، او که دا چېرته سوپر ایټ مقابلو ته او سیمي فاینل ته نه وځي که نه، دا به دې ډېره زیاته غټه بدقسمتي. ګنې نور ډېر زیات تګړه ټیم دی، او زما اوس هم یقین نه راځي چې موږ بوره خوب ګورم، او دا بوره خوب پته نه لګي چې کله ختمېږي، چې زه را پاڅېږم هلته په هغه حقیقي دنیا کې پاکستان میچ ګټلی، خو نه دا حقیقت دی، موږ د یو اس اے نه میچ بیللی دی. بهرحال خپله رایه را سره کمنټ کې شامله کړئ. انشاءالله ملاویږو نوي ویډیو کې، تر هغه دمه الله راکړي اجازت. د الله په امان.